لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. اکثر طالبان اورونه دا پختنه کوي چې آیا د فاسق سید یعنی د فاسق پاچا احترام شته او کنه. اول خو ګوري ورونه دا خبره واوري چې سید او پاچا یعنی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اهل بیت سره مینه، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اهل بیت عزت او احترام چې په شریعت برابری، دا د ایمان جز دی. لیکن چې سید او اهل بیت وی، نن سبا ډیر خلک چې سیدان نه دي ځانونو ته سیدان وایي. ما ته داسې خلک معلوم دي چې ډیره موده مخکې بل قسم نسبت د خاندانو، بیا بدل شو په صاحبزادګانو، د هغې نه بدل شو اوس ځان ته سیدانو، شجره هم جوړه کړې وي. نو اول خو دا ډیره مشکله ده چې دا ثابته شي چې دا کس په عجمو کې سید دی او کنه. د تاریخ په کتابونو کې به د ډیرو خلکو دپاره دا لیکلی شوي چې د دنیا او مور یهودنه ده، تارا ماریخ تر نومیږي، لیکن بیا به هم ځان ته سید وایي، اهل بیت به ځان ته وایي او په دې نوم به کاروبار روان کړي. نو اول خو دا ډیره مشکله ده چې دا ثابته شي چې دا سید دی او کنه. دویم دا چې کله چې یو کس رښتیا هم سید وي لیکن فاسق او فاجر وي، ډمې ګډۍ، سپي جنګۍ، ګیرې لنډه کړي، مون نه کوي، سګرټ وهي، شراب خوري، نو د داسې سید سیدوالی ختمیږي، دا سید بیا سید نه پاتې کیږي. علامه شامی رحمه الله فرمایلی دي چې فکیف یظن احد من ذوی النسب انتهک حرمات الله ولم یرا ولم يراع ما عليه وجب ان يبقى له حرمه ومقام عنده عليه السلام. یعنی یو کس به ځان ته سید او پاچا وی او نور به په فسق او په فجور کې به مبتلا وي، بیا به هم د ده دا ګماني چې زه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مبارک دربار کې مرتبه لرم او د هغه په نیز عزت لرم. ایزعم الغبی انه اعظم حرمتا من الله عند نبیه. یعنی آیا دا فسق او فجور کې مبتلا چې ځان ته سید وی، آیا د ده دا ګمان دی چې نبی علیه الصلاة والسلام به د الله په مقابله کې ده ته ترجیح ورکوي؟ دی به د الله مخالفت کوي خو بیا به هم نبی علیه السلام ده ته ترجیح ورکوي. دی به د الله د حکم په خلاف شراب خوري، د الله د حکم په خلاف به ډمې ګډوي، د الله د حکم په خلاف به مون نه کوي، د الله د حکم په خلاف به نور فسق او فجور کې مبتلا وي، خو نبی علیه السلام به آیا معاذ الله الله ته معاذ الله نه ګوري او دغه فاسق او فاجر ته به ډیر نظر کوي؟ فرمای کلا والله بل قلبه مغمور فی لجج الغفله. هیڅ کله داسې نه ده چې د فسق او د فجور سره په فسق او په فجور کې مبتلا سید او پاچا چې هغه دا ګمان کوي چې بیا هم زه د مرتبې والایم، نو هیڅ کله داسې نه ده، بلکې د ده زړه د غفلت په ژورو اوبو کې ډوب دی او غافل دی. فمن اعتقد ذلک، څوک چې دا عقیده لري چې د فاسق او د فاجر پاچا او سید چې ځان ته وایي د ده بیا هم احترام شته او د ده مرتبه بیا هم اوچته ده، نو څوک چې دا عقیده لري یخشى علیه سوء الخاتمه، نو په ده ویره ده چې د ده خاتمه به خرابه وي، والعیاذ بالله، یعنی دی به د دنیا نه بی ایمانه معاذ الله ځي. ګورئ ابو لهب دا د بنی هاشم نه و، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ترو خو کافر. نبی علیہ السلام وفرمای لا قرابه بینی و بین ابی لهب فانه آثر علینا الافجرین، شامی کتاب الزکات. یعنی د ابو لهب د کفر په وجه د ده دا نسبی قرابت ختم شو، نو د فسق او د فجور په وجه باندې، د ډمو د ګډولو په وجه باندې، د نبی علیہ السلام د طریقو نه په بل لار تللو باندې د سید سیدواله ختمیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی من بطو ابیه عمله، څوک چې د عمل په وجه شاته پاتې شو، نو د نسب په وجه مخکې کیدی نشي. حافظ ابن حجر فرمای و ان کان فاسقا او متهما فی دینه او نحو ذلک کره ان یقال له سید. یو سړی چې فاسقی او په دین کې متهمی، بدکار، سپی جنگی،
د سپی خله په ابي زمزم مینځي، شراب سکي، ګیره لنډه ده، مونږ نه کوي. نو وایي ده ته سید ویل مکروه دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی لا تقولوا للمنافق سید فانه ان یکو سیدا فقد اسخطتم ربکم. یعنی منافق ته سید او پاچا مه وایي، که منافق سید شي نو تاسو به خپل رب په غصه کړئ. د منافق په حکم کې فاسق هم دی، فاسق او فاجر او بیدینه ته چې یو څوک سید او پاچا وایي نو په دې رب په قهر کیږي، او چې رب په قهر شي نو بیا عذابونه او زلزلې الله پاک راولي. د دې عذابونه او د زلزلو او د الله د قهر یو وجه دا هم ده چې دلته جاهلان د پیرانو په نوم باندې دي، او بدعتیان د پیرانو په نوم باندې دي، او د دې جاهل او بدعتي پیرانو د دوی مریدان هم بیاشته د دوی اکرام او عزت کوي. دا کوم خلق چې وایي چې د فاسق پیر، د فاسق سید او د فاسق پاچا بیا هم احترام کوه، اگر چې د الله د پیغمبر د طریقو نه په غلطو طریقو رواني، په طریقو د بوش او د ټرمپ رواني، خو ځان ته د نبی علیه السلام اولاده وایي. نو که ته د نبی علیه السلام په رښتینی اولاده یې، خو د نبی علیه السلام په طریقو بتلې، نو کوم ملایان چې وایي چې د دې عزت بیا هم پکار دی، نو دا د احنافو فتوا نه ده، دا د بریالویانو د فتاوی ردوی فتوا ده، جلد 2 صفحه 422. امام محمد رحمه الله فرمای لا يجوز للسيد الجاهل ان يتقدم على الفقيه لان شرف العلم فوق شرف النسب. خلاصه الفتاوى 4 جلد 340 نمبر صفحه، کتاب الكراهيه. يعني اغا سيد چې بي علمي اغا ته ندي روا چې د فقيه عالم نه مخکشي، ځکه چې د علم شرافت دا د نسبي شرافت نه اوچت دي.